حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به ترن ټولو او ماته کاغذ راکو دا واوره مخپله عقیده لیکلي جوابي دعوه ده الان کې جوابي دعوه جدا سیس دی عقیده جدا ده جوابي دعوه دیته ویل کېږي ما ته په دعوه کې څه لیکلي دا غي ټک پټک جواب راته راک ما دوه خبرې لیکلې وي تر یوې خبرې جواب نه راکړې ما وی د روح او جسد دواړو د عذاب او ثواب د سوال جواب د حیات نه منکر دي نو په دې دریش خو کې چې کم پته الزامي دا غي جواب وکړي دا په ما الزام دی دا زمنم دویم نمبر ما خبره کړې وي شاد توحید په والي سره ته دا غیم جواب مل عذاب القبر حق کیفیتو کې باسته کو نو ما سو پیره باطل له تبیا غل ناراضي اجماع می فیصله چې روح او جسد دواړو د پاره د سنت قول له د اجماع مخالفت ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا گمراهان دي جهنميان دي دویم بیا دا غینه پس دی راغی د نوتیس پرې بولا وای نوتیس پولا نو د نوتیس پرې بولا خپل کتاب موجود دی خپل کتاب خلاف د بل چا کتاب راغستل پیش کول چې معنا دارد د چا د خپل تحریر په مقابله کې د بل چا تحریر پیش کول اصول دادي دا کم از کم به اصول ده دریم وای تاسو کتاب باز کې چوي چې مولوی صاحب زمون په یو کتاب کې د مرګ نه انکار وخای مو مانګه انعام درکو الحمدلله د مرګ مو قایلو د بر نه انکار نشته باقی کیفیت د مرګ غزان له تفصيلات دي دریم نمبر دی وای تعلق د نه او کتاب رچره صدیق اکبر راوغزغیم زمون د یری خو دی خو کوي وسنه طالب د کشره کتاب کاش کړنی لوی صاحب کتاب دی راغستوي د بل چا بیا به خون کړ نو د صدیق اکبر سه حیثیت ته راغلی کتاب راخلی هغه غریبان خو سار یو عقیده وای غرمه بل ما خام بل صدیق اکبر دار دی وکابر شو ماشاءالله او تانم کشرانو کړه مړه شرم هم څه شي به کتاب راوس کتاب تعریفات او فلا الان کې په یو کې جسد د عذاب او ثواب نه پینشتره او یو طرف ته زه قایل یم بل طرف ته نه پیش کول کوشش کوي چې خبره ته اجماع الامت په مقابله کې چې ته سو کم پیش کې هغه پتا باندې مردود دی واپس به دې په ولګ وای مو خو تعلق نه پی نه کو ان شاء الله ورځ په اخر کې درته پیش کوم حواله چې تاسو تعلق کوم کې قول کړه دغه نه مراد ده ستاره مشران صدیق اکبر کتابونه نه خېما نه لوی صاحب دی الله مور کتابونه بیا وای ندای حق حواله راوستو غوټ عبارت ته سره پر وای موږ د عذاب قبر کلمه دولس پرې دی وزاتو پتل نه جوګ نه یګدي زما په وخت کې تیارې کې هغه ته وګ نه دغه حال لګوره وګور سره ماته یګدي دا دینه پس راوستو کتاب راوستو ماته وګښه اول نمبر وای دا د مولانا نور محمد صاحب کتاب خبره نقل کړي نو دا خو ما یوازې د دین تاسو ټول کتابونو در کتاب نه ملز دولس زو خو دا دویم ته وګوره دوسرا فرق وای عقیده جمعی شاتو ته اس نے اس زمین قبر میں روح کا یاد نہیں ہوتا ایت تاسو یادې قایل وای دا په موږ الزام نه نو دا الزام شو پتا مړه شرم نه درځي بیا مخ کې سوې مخ کې وای کته ټیم مودره پوره عبارت درته ورم دی وای مخ کې وای زس امر اول قبر مې روح کا یاد فلا په دې ټولو کې بیا وای ام اکته مثال پیش کړي چې عذاب او ثواب روح لر دی د جسد چې وسوځي اندوانه چې پیش کړي تاسو مولایانه پیش کړي دی ام دغه مثال په یو صفحه کې پوره تفصيلات غن درلل دی وای چې پلای وسوځي پوره د کتاب عبارت لک پوره مشو دغه کې به سوال دی وای جواب دی ونه وایو دریم نمبر دغه نه روستا زرا زما خپل دلایل ته ما اجماع د امت نه ثابت کړو چې عذاب خو ما ورته ویلو دا در کیفیت لري ما ته اوس کړو ک دغه یو سړی د جسد پر عذاب منی د روح د پر هغه باندې صم بکم عمي فهم لا يرجون بس دغه رضان مش په لکه جواب کوره خبري زور تم کې سو کې جسد د پر منی روح د پر کیفیت عذاب شي گمراه ورته نه وي بیا حافظ ابن تیمیه رحم الله وی احادیث متواتره رد کوي صرف درود پر صرف د جسم نو حدیث متواتره چې رد کی در کیفیت عذاب شو او ما حوالی په پیش له پتل زرا زم دین پس دلایل ذکر کوم دلایل ډیر دي خو زما ته نور څه پیش کول ان شاء الله مختصرا ذکر کوم اول نمبر دلیل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قران مجید سوره انفال پر نمبر 10 آیت نمبر 22 ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا الملائكه يضربون وجوههم وادبارهم کاش ته وګورئ کسان چې کله قبض کوي فرشته کافرانو روحونه یضربون وجوههم وهم مخونه د دی ادبار او شاګان د دی او ورته وي وذوقوا عذاب الحریق عذاب سبګون کې د ادبار وجود د روح کې جسدي شاګان یو لګانی د جسد وی قران وی روح جسد واړو د پر عذاب او ثواب د صراحت سره او دغه پر د تفسیر قرطبی زما سره سبا نمبر 46 سوی دا وهل په کوم وخت عند قبض الارواح وفي القبور دا په قبرونو کې ولدا مخونه وی شاګان ورته وي ته وای چې د روح کې جسدي دویم نمبر دینه پسره دویم دلیل وحاق بآل فرعون سوء العذاب او چاپه رسو په پیرونانو پورې بد عذاب النار یورزون علیها غدو و عشیه اور باغی باندې سبا بیگا پیش کیږي روح او جسد دواړو د پرسوک فرعونیان د روح او جسد دواړو نه عبارت ته ان شاء الله د مولانا ادریس کاندلوی صاحب نه بیا هم کې انکار کې دا مولانا ادریس کاندلوی صاحب د باره کې سوې
د دې لاندې په صفحه नंबर 160 باندې معارف के लिखे वो कब्र में फकत रूह से सवाल नहीं होता बल्कि रूह और जिस्म दोनों से होता है। अवलन रूह जिस्म में लुटाई जाती है और उसको एक किस्म की हयात देती है के बाद सवाल किया जाता है मुतकल्लिम इलाही पगी तब बेवी कर रेजर रेजम शिबिया और सर रूह दी सब सर ताल्लुक दगा अजाब और तमिलावी दा जमा सरा कुर्तबी दे जिल नंबर 18 तब सब 365 अदिलान दे हदीस नकल कई जो सोक पेश की हुई अन्ना रसूल قال ان احدكم اذا مات او رزا عليه مقعده بالغداة ولا شيء सोक जिस्ता सुन मर्शी सबा बेगा खपल अगजे पे पेश की सोको ميت چاته وي اذا وضعتم موتاكم في قبورهم فقولوا بسم الله وعلى ملة رسول کله چې مړی تاسو قبرونه کې دغه جسم مراد ورناخلي دغه پیش کیږي دا زما سره تفسیر المنیر دیم د امدقه د عذاب قبر ورنه مراد اخلي دا زما صبر خو ډیر دیلان دي زما نمبر 3 دریم نمبر دلیل مما خطيئاتهم مغرقوا په سبب د خطاګانو د دې اوغرقوا غرق کړي شو سو غرق شو روح او جسد واړه فادخلوا فار تعقیب مالوسته فورن داخل کړي شو نارن ورتا سوک داخل شو سوک غرق شو سوک چې غرق شو دا سورې نو پر نمبر 29 آیت نمبر 25 او په واضح الفاظو کې ردی دلاندې لیکي په واضح دا تفسیر زما سره قرطبی ری صفحه 346 هذه الايه تدل على عذاب القبر في الدنيا په دنیا کې بر قبر کې عذاب دلیل د آیات دی وای دا زما سره دویم نمبر تفسیر دی تفسیری معارف د تفسیری منیر دیم وی عذاب الاخرت و عذاب القبر دا زما سره دریم نمبر د مفتی شفیع سے رحمہ اللہ دی وی یعنی یہ لوگ اپنی خطاؤں کو اور شرک اور سے پانی میں غرق کی گئی تو یہ آگ میں داخل ہو گئی یہ متضاد عذاب کو ڈوبے پانی میں اور نکلے آگ میں الگ پوبو کی سوک ڈوب شری روح و جسد واڑا اور روح تو سوک عذاب کے پور کے روح و جسد واڑا حق تعالی کی قدرت سے کیا بعید ہے اور ظاہر ہے کہ جہنم کی آگ تو مراد نہیں کیونکہ اس میں داخلے تو قیامت کی حساب کتاب کے بعد یہ برز او قرآن په سری الفاظو کې روح جسد دوړ لپاره دا غي په مقابله کې ماته شازه قوال پیش کړي کاش وي قرآن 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 توحید او سنت دا توحید او سنت د قرآن په مقابله کې شازه قوال پیش کول دا زما سره دریم نمبر تفصیل له روح المانی د مو ول مراد عذاب القرآن فی ماء او نار او کلت السباع الکه دا درنده جسم خوري روح نه خوري او تو مثلا اصحاب هم سی ول مقبور مل د تب د روح د حیوان په ګیړه کې به مرتد کرسي کوم چې دفن کړي هغه ترسي دومره په شدت سره علماء اهل سنت د قایل جسم د بار عذاب او ثواب د تفصیل کوي دا زما سره تفسیر قرطبی د فا اس لیے لائی گئی کہ ان کو غرق کے مان بات احراق نار کا عذاب دیا گیا اس صورت میں عذاب قبر کی ثبوت کی دلیل ہے دا زما سره متصب تفسیر قرطبی جل 1 کی صفحه 266 دیم کانوا یغرقون فی جانب ويحترقون فی الماء من جانب یو طرف ته وو کی غرق شو بل طرف ته ور کی روي په وو کی سو غرق شری روح جسد واړه ال تر وستل شو دلیل نمبر 4 یثبت الله الذين الله ثابت قدم ہے کہ ثابت قدم اور کہ سنت چې مان راوړه بالقول ثابت په کلمت طیبه باندې فل حیات دنیا په ژوند او فل اخره او په آخرت کې د آخرت نه مراد ده سوال جواب اور نکیږي په قبر کې احادیث کې مراغلي مفسرین نوٹ لیکلي اوس درته پیش کوم پارا نمبر 13 آیت نمبر 67 په قبر کې څوک دفن کیږي جسم دفن کیږي داغه نه سوال جواب کیږي دارا کې زموږ تفسیر دریم صفحه جلد 5 صفحه نمبر 24 25 دوی قال ذلك في القبر دغه تبوس په قبر کې به وګ حدیث د براء ابن عازب نقل کړي دوی پرشتي ورته راځي سوال جواب نه کوي بیا فتعاد روحه فی جسد روح جسد ته واپس شفیاتی ملکان در بخاری حدیث ته مونږ انکار ونه کوي هغه نه پیش کول به پرشتي راشي په قبر کې فیقولان نو مر وای ورته رب دي څوک دی او ورته دا نه وي چې پنځپیریان وای چې مړی اورېدل والا خبره شرک د زناورم ورته ربي الله زما رب په شیخ العزیز مولا زکریا سے به شرک پتو لګول وای چې مړی خبرې کوي نو دې سره بس کې میت ورته ان المیت ورته ربي الله زما رب او پنځپیریانو مړه د عقیده اسلام کې د الله نه وېریږي او هم گمراه کوي دا زما سره بل تفسیر نور بیان دي د هم د تفصیل کوي د قبر د روح د جسد او عذاب سبب مراد دي سوال او جواب د قبر دا معرف القرآن تفسیر ابن کثیر دی د دې جل نمبر 2 صفحه نمبر 824 د قال عذاب القبر دین مراد عذاب القبر دی دا زما سره تفسیر منیر جل 7 صفحه 245 دا دوی مشهور قول دار مانو الصبات عند سوال القبر د دین ثابت قدم بل دین په سم دغه حدیث راوي چې قبر کې د سوال جواب کې دی جسد نه کی کم کې رخپو کشاره اوریدل کی دا زما سره قرطبی جل 12 صفحه 138 دا دغه مو نزلت فی عذاب القبر دا زما سره معارف د مفتی شفیع صاحب جل 5 صفحه 278 ډیر زبردست عبارت ته وایو را اساسو مشرانو کوم اشکالات ترت کې مفتی شفیع صاحب د عوامو د جاهلانو سوالات ګور ورته وای د دې دغه مطلب د روایت د براء ابن عازب نقل کیو به در متواتر حدیث اور نقل بیا وای مرنے اور دفن ہونے کے بعد قبر میں انسان کا دوبارہ زندہ ہو کر قبر کې دوباره ژوند پنځ پیرو او قبر کې ژوند شو
مفتی اعظم پاکستان وی متواتر حدیثوں نے ثابت قبر کی ژوندۍ کېدل فرشتوں کے سوالات کا جوابات دینا د سوالات جوابات دوباره ژوندۍ کېدل لازمی اجماع نے ثابت کړي پھر اس امتحان میں کامیابی اور ناکامی پر عذاب کا ہونا قرآن مجید کے ثواب یا عذاب کا ہونا تقریباً 10 آیات میں اشارتاً اور رسول کریم سے کی حدیث متواتر میں بڑی صراحت اور وضاحت کے ساتھ مذکور ہے جس میں مسلمان کو شک و شبہ کزان تو مسلمانوں شک شبہ مت کوئی رہے وہ امیان شبہات اگر امیان و شعبات چې تاسو شیخ القرآن نه کوي چې دنیا میں دیکھنے والوں کو یہ ثواب و عذاب نظر نہیں تھا او بیا وایي چې دی وسوسه او داو کې اصول کی بات ہے کہ ایک عالم کو د عالم پر یاره په نظر ولې نه راځي قبر به ګلاو کو به قسم نه ما تخپل پنځ پیرانو سره مخامخ باسونه شوی ما ته راځه قبر به ګلاو کو به ګورو کم چې جماعت المسلمین ولا سوال کې پنځ پیران په خپل درسونه کوي دا مناظره به خلک اوري ان شاء الله په خپل به زمانه دی خبرې تصدیق کوي چې پنځ پیران کله قرآن ته ناسي دا قسم سوالات د هندوانو پیش کوي الله اکبر ونسلم علی رسول الکریم اما بعد مفتی سے محترم ما چې کله د خپل جماعت ترجمانی وکړه او ما ویل چې یو زمون صدیق اکبر صاحب دا کشر دی بشک علامه خضر حیات صاحب خو مشر دی کنه اخو پیژنې کنه پوه شوې اخو مشر دی کنه او د علامه او نو شاه صاحب رحمت الله علیه او علیهم در توخیما ای زما مقصد دا دی اور په کولا غونو تمام اهل البدع دی وری دا خبره چې زمنګ د مشر نه والا تر کشر اتفاق دی په دې خبره باندې چې چرته تعلق کی نفی دا تعلق کی تصرف دی او چرته کی چې اثبات ته هغه تعلق نو من الحیات والا او ته چون کی تو مات نو من الحیات والا شی نه ته حیات تامو کامله والا شی ثابت کی سیبا پاتې شو دا چې ستا مشران له دا نه ورځي هغه نه ورځي هغه دا ویلي دا بیل او هغه بیل او تاسو عقیده نه ورځي هغه عقیده نه ورځي او ځان له دا لیکي راشن ته ستا د کور کتاب د ملګرو غوښ شي وردا 238 صفحه ماهنامه الخیر ملتان پاکستان بیاد مناظر اسلام وکیل اعظم مولانا محمد امین صفدر کاڑوی سے آگے کی صفحہ نمبر 238 کی لکھی حضرت کاڑوی صاحب ایک مرتبہ سائیوال تشریف لائے اور حضرت والد صاحب فرمایا حضرت والد صاحب سے فرمایا کہ میں نے حیات النبی کے موضوع پر منکرین حیات کے مائدین سے مناظرے کی ہے اور مناظروں میں ان کو شکست فاش بھی دی ہے دغه رنگ شکستی لکه څنګه چې دی وای اگ توبه کو سر سندک ولک خاموش عین ظالم ذلک پم پیش کو مزاجاکم لک بزای مخاند خرا فرام کین بزای مخاند انا للہ ونجم اوکاڑوی صاحب ایک مرتبہ سائیوال تشریف لائے اور والد صاحب سے فرمایا کہ میں نے حیات النبی کے موضوع پر منکرین حیات کے مائدین سے مناظری کی ہے مناظروں میں ان کو شکست پاش بھی دی ہے پھر اسی موضوع میں کافی کتب تحریرات کا بطور مطالعہ بھی کیا لیکن مجھے آپ تک منقح طور پر واضح نہیں ہوا جس طرف آپ ہے مفتی صاحب کہ ہمارے اور فریقی مخالف کے ماں بین مال نزاع کیا ہے ستاسو مشران الخپل عقیدی آغا نزاع پتم نشتا خو لیکن دغه شانہ کوبا کو سر سندہ کو نزاع علامہ ذلے کا پم پیش کوم اذا جاءکم مفتی سے محترم پخپل ٹرم کی ویل بخاری حدیث تے چی آدھے روح والا مفتی سے محترم تر قیامت تا مہلت دے بخاری کی آدھے روح روایتو خواہ بخاری شریف کی یاد روح روایت تو خیتا د بخاری ټکه یاد کړی دی موږ د نور حدیثو انکار نه کوو کو نورو کی هغه بالکل منو مفتی فیض الاسلام سے زما خبر اورا او مفتی طیب سے زما خبر اورا کو نورو کتابونو کې به شک اپ خپل ځای هغه باسم په خپل ځای او مفتی صاحب دا شی وراواړه وی ګورا تاویل د بخاری حدیث ته بخاری کې وخایا مونږ مانګه سکے اے لنډي کوتل سے لے کر کراچی تک سمره انعام غواړي دا ټول سرزمین د سرو او د سپینو نواله انعام دغه بخاری کې بخې نور کتابونوں کے بس بے شک منم پخپل دے جواب کو بخاری کے بخیر آگے جتا سمرایتون ویل غبر راس ولین من منو اغرقوا فادخلوا اغرقوا لیکن تدخ پلا مزعوما مبتدع گن والا عقیدہ وخایا چې توی چې قبر او دا قبر دے او دی قبر کې عذاب دے دین علاوه نشتا ما ته فرعونانو قبر وخایا دا قبر عرفی دارا تو وخایا او دا زموږ مدعا د غیاتون اغرقوا فادخلوا نار فتقیم الوصل څنګه چې مړ شو بس عذاب شروع شو ثم ماته فاکبر دا دی بلم والا چې مړ شو عذاب شروع شو مرن بعد عذاب قبر شروع شو اچ هر ځای کی او جسد
منصوري والا حواله هم ماته پیش کړی اگې تا ماته چیلنج راکو چې ماته په دې مجلس کې وخایا چې د موت نه چا انکاری راشه مولوی صاحب هغه انعام ستا مبارک شستا شو واپس مفتی صاحب او انعامونه سکه هغه 25 लाख روپو سره وسګورو اور جی دادے جی استاسو کتاب دے خطبات خالد جلد نمبر 1 مولانا خالد محمود مفکر اسلام PhD لندن اور جی 276 صفحہ کی ذکر گئی خدائی وعدہ پورا ہوا مگر اللہ جل شانہ نے وعدہ وفات پورا کرنا تھا اللہ تعالیٰ نے وعدہ پورا کیا تو آپ کی روح مبارک اگر بدن سے نکل کر اگر جسم سے نکل کر جسم کے اندر ہی جو حصے خالی ہوتی ہے مثلا قلب و دل کے اندر پورا کا پورا گوشت نہیں پورا خون بھی نہیں اس بدن کے اندر خلا بھی تو ہے تو اگر پورے بدن سے روح کا انفصال بھی ہوا مگر وہ بدن کے اسی حصے کے اندر رہے اور قلب کی اسی حصے کے اندر رہے جس میں خلا ہے دستا عبارت دے جی کتاب در کو بہرحال دے وچ روح تیم دے روح تیم دے ونم دے ہوتے دستا والا کا حوالہ وورا صدر صاحب وی بدن ہوتے دے سمانا کم دے چې خلا دا پای کې نه وته دي او کم دے کې چې روح اثر کوي پاغي نه وته دي وګوره عبارت مخکې وګوره داستا یو حواله چې تاویل ماته حواله وخایا پاتې شوراشه جی بل خبره تا دا قائد علماء اسلام خبره وکړه به دی ویل مادر تویل پاغي ته چپ پاتې شي خاور دی په واړه ولې ملګرو ترې په سترګو کې د شګي ور وارته ولې سیبا تا ویل چې د دې انکار کړی بالکل موږ سم انکار کوو دی عادت تامه کامله څنګه چې ستا کتابونو کې لیکل دا د هغه انکار دی اوسم انکار دی برملا وایو هزارها بار وایو تا قیامت وایو ماشاءالله چې څنګه عادت تاسو دا تاسو عادت څنګه دا رحمت کائنات حوالہ رو بس رحمت کائنات کی روح پدا سے انداز باندې پدی بدن کی واپس دے رحمت کائنات لکه سرنګ چې برتن کې اوبو واچول شي پیاله کې اوبو واچول شي داسې بخې 57 سفر اورو آگے جی حوالہ پیش کو مخکې دا نه تا ویلو چې قائد علماء اسلام چې کوم انکار کړي دي بالکل دی اده روح کامله مطلقاً موږ انکار دي پاتې شو دا چې هغه خپل تفسیر نه کوي والا جی عبارت 111 نمبر صفحہ دا اس کے باوجود تعلق قائل تمام بزرگ اس بات پر متفق ہے کہ تعلق ایسا نہیں تا ویل کنا جی صرف صدیق اکبر سے دا اور جی چکم کتاب نہ تو انکار ثابت ہے پائے ندار ثبوت یہ صفحہ نمبر 111 دی کہ اس کے باوجود کہ تعلق کے تمام بزرگ اس بات پر متفق ہے کہ تعلق ایسا نہیں جو سنگا جستا سو بدعتیانو نظریہ دا داسی تعلق نشتا چی دنیاوی کی زندگی میں تا سنگا چی تاسو حیات دنیاویت لا برزخیت داسی تعلق نشتا بلکہ تعلق نا معلوم الکیفیت اس کی حقیقت کے سوا علام الغیوب رب اکبر کے کوئی نہیں جانتا اللہ نے سوا بلسو کا تعلق نہ پیجنی اگرچہ قرونی مشہود لا بالخیر ہمیں اس کا کئی نشان نہیں ملتا کوئی غیر معلوم الکیفیت برزخی تعلق کا ذکر کرتا ہے تو ہم مانتے ہیں کوئی مذائقہ نہیں بار بار مادہ پیش کر آگے جی آگے جی 139 مړه خو بس خپله کوئ نو بس لګیا اوسئ ما پرېږدئ واور جی تعلق ستاسو واقع دادا صفحہ نمبر 72 رحمت کائنات دے ستاسو کتاب دے پائے کی ذکر گئی توجہ کی جی توجہ محمد بن یحییٰ ایک شخص فوت ہو گیا اس کو دفن کر دیا گیا رات کو کفن چوروں نے اس کی قبر کودی تو وہ اچانک بیٹھ گیا اور دوڑتا ہوا اگر آپ پہنچا کافی زمانہ زندہ رہا اس کی قبر اس کو حامل کفن ہی کہا جاتا ہے یعنی وہ آدمی جو اپنا کفن اٹھا کر لیا ہے اسی طرح ایک آدمی کی دفن کے بعد جب کفن چوروں نے اس کی قبر کودی تو زندہ ہو کر باغ آیا پھر کافی زمانہ زندہ رہا اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹا بھی دیا جس کا نام مالک تھا اور جی خواہ 27 راول دین ازیو بل عبارت پہ منو صحیح شو دارا والا دیکھیے دغرا والا 10 سفر والا برتن میں ڈالی جاتی ہے
پاتې شو دا جی چې ته وایې چې ستاسو اکابر دا وایي ستاسو اکابر دا وایي مخکې ما جسد عنصري سره تعلق والا خبره ثابت کړې ده دا اورې جی که چېرته اشاعت التوحید و سنت په داسې مبهم عبارتونو باندې د توحید او سنت او د اهل سنت نه وځي نو یاد ساته زما په ټوپه ما په اوږه باندې ټوپک کېښودونکي علماء دیوبند ټول کافر کړل دا اورې جی دا جی 101 نمبر صفحه د عقاید علماء عقاید اسلام مولانا ادریس کاندهلوی رحمه الله داغه خبر اورا قبر میں مومنون کافروں سے منکر اور نکیر کا سوال حق ہے قبر سے وہ گڑا مراد نہیں جس میں مردہ کا جسم دفن کیا جاتا ہے بلکہ عالم برزخ مراد ہے دا قبر نہ دے بلکہ عالم برزخ دے راکوشا بس دا بل کتاب دیوارہ معرف الحدیث مولانا منظور نعمانی سے رحمۃ اللہ علیہ صفحہ نمبر 153 پس عالم برزخ یعنی مرنے کے بعد قیامت تک اس دور میں اچھی برے انسانوں پر جو کچھ گزرنے والا ہے جس کے بعض تفصیلات آگے آنے والا حدیثوں میں بیان فرما رہے ہیں اس کی نوعیت بھی یہی ہے کہ وسطی طور پر اور براہ راست اور برا روح پر گزرے گا اور جسم تبان اس میں شریک ہوگا ارشاد و سنت عقیدہ اور دارنگی آگے پہ یہی بھی کو وسطی طور پر اچھا آگے جی والے امید ہے کہ اس عالمی دا جو 72 صفحه ده دا ولا